بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د پبلک هیلث او اپیډیمیولوژي ډیفینیشن نه بعد اوس کوم چې ټاپک دی هغه د ټایپس اف اپیډیمیولوژي. د اپیډیمیولوژي سو ټایپس دي. نو اپیډیمیولوژي دوه میجر کیټګریز کې ډیوایډ شوی ده او هغه د څه په بیس باندې یو د اوبجیکټیو او د ریسرچ کوېسچن په بیس باندې. فرست نمبر په هغه کې د ډسکرپټیو اپیډیمیولوژي، څنګه چې د نوم نه ظاهره ده ډسکرپشن. نو ډسکرپشن کې به مونږ څه وایو په ډسکرپټیو اپیډیمیولوژي کې؟ په هغه کې به مونږ د ډیزیز فریکوینسي چې مطلب دا په څومره ریشو باندې راغلی ده او ډیزیز ډسټریبیوشن څومره خور شوی دی او ادر هیلث ریلیټډ ایونټس په دې کې مونږ واضح کوو. نو ادر هیلث ریلیټډ ایونټس څه دي؟ لکه پرسنل هایجین شو، انوایرمنټل هایجین شو، یا کمیونیکیبل نان کمیونیکیبل ډیزیز شول. او ادر هیلث ایونټس کې دا هم راځي چې د پرسن باندې دا یا د انډیویجوال یا په کمیونټي باندې هغه کم فیکټرز دي، هغه کم ډیټرمینټس دي چې هغه زموږ سره ډیزیز مخې ته بوستی شي. نو په ډسکرپټیو اپیډیمیولوژي کې به یو مونږ دا سټډي کوو. دویم به مونږ په ډسکرپټیو اپیډیمیولوژي کې دا سټډي کوو چې دا مونږ ته څلور کوېسچن آنسر راکوي او هغه څلور کوېسچن کم دي. نو په اپیډیمیولوژي کې شپږ کوېسچن دي، د شپږ کوېسچنز څلور کوېسچن چې دی هغه په ډسکرپټیو اپیډیمیولوژي کې به حل کیږي. نو هغه کم یو دی؟ فرست نمبر کوېسچن چې دی هاو مینی مطلب دا شو چې ډیزیز په څومره خلکو کې خور شوی دی، وو او څو کې افیکټ کړي دي، ویر په کم ځای کې اینډ وین او دا کله. نو دا څلور کوېسچن چې کوم دي دا په ډسکرپټیو اپیډیمیولوژي کې دي. او انالایټیک اپیډیمیولوژي مین انالیسیس. نو انالیسیس مین تجزیه کول. نو په دویم کیټګري چې د اپیډیمیولوژي کوم ده هغه د انالایټیک اپیډیمیولوژي. په انالایټیک اپیډیمیولوژي کې به مونږ څه سټډي کوو؟ په انالایټیک اپیډیمیولوژي کې به مونږ سټډي کوو determinants of health problem چې دا health problem د کم ځای نه راغلی دی. determinants mean factors، هغه factors کم چې زموږ سره د health مسلې ایشو پیدا کوي هغې انالیسیس به کوو چې آیا دا انوایرمنټل دي یا پرسنل دي یا دا زموږ سره واټر بورن دي، فود بورن دي، یا کمیونیکیبل ډیزیز کې پرسن ټو پرسن دي، یا سیکشوال ټرانسمیټډ ډیزیز دي. نو دې ته وایي انالیسیس. او په انالایټیک اپیډیمیولوژي کې به مونږ ته دا دوه کوېسچن آنسر راکوي. کم کوېسچن هاو، څومره اینډ وای، ولې ډیزیز څنګه راغلی دی، هاو او وای دا د خلکو کې ولې خور شو، فریکوینسي ولې زیاته ده، ریشو ولې زیاته ده، په کم ایج پیپل کې دا راغی، په چلډرنس کې دي که ایډلټس کې دي، میل کې فیمیل کې، او یا اولډ ایج والے پیپل یې اټیک کړی دی یا د دې اپیډیمکس دی، انډیمکس دی، پینډیمک دی. نو دا ټوټل سټډي چې کوم ده دا په انالیټیک اپیډیمیولوژي کې به سټډي کیږي. اوس نیم 3 components of epidemiological triad. Epidemiological triad څه ته وایي؟ Epidemiological triad دا زموږ سره یو ټریډیشنل ماډل دی د انفیکشس ډیزیز څنګه کاس کیږي انفیکشس ډیزیز. نو دا انفیکشس ډیزیز ټرایډ چې کوم دی په دې کې څه شاملي؟ په دې کې یو شامل دی انوایرمنټ، دویم ایجنټ او دریم هوست. دی یو ټراینګل جوړ کړی دی په کم کې چې ډیزیز کاس کیږي. په چا کې ډیزیز راځي؟ د انوایرمنټ نه هوست ته او یا دا به راځي ایجنټ به ډیزیز کاس کوي په چا کې؟ په هوست کې. خو ترو د چا به کاس کوي؟ د دې انوایرمنټ. نو دا انوایرمنټ، ایجنټ او هوست دا یو ټراینګل جوړوي چې په کم کې چې هوست دا ډیزیز کاس کیږي د ایجنټ نه، او دا ایجنټ چې دا په کم ځای کې دا په انوایرمنټ کې. نو دې ته اپیډیمیولوژیکل ټراینګل یا اپیډیمیولوژیکل ټرایډ ویل کیږي. په دې کې 3 پارټس دي او هغه 3 پارټس چې کوم دي هغه کم دي. نو 3 پارټس په هغه کې فرست نمبر ایجنټ دی. نو ایجنټ څه کوي؟ ایجنټ چې دی کنه دا مایکرو ارګانیزم دی. نو دا ډیزیز کاس کوي په چا کې؟ په هوست کې. نو دا ایجنټ څه کیدی شي؟ نو دا میبي چې بیکټیریا، وایرس، فنجای، پیراسایټس، وارمز یا ادر بیکټیریل سپورس یا ټاکسین. نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ دې ته ویلی کېږي ایجنټ. د ډیزیز کاس کوي. نو د ډیزیز په چا کې کاس کوي؟ ایجنټ ډیزیز کاس کوي په هوست کې. اوس دا هوست چې کوم دی دا یو ارګانیزم دی یا انیمل دی یا پلانټ دی چې دی دا ایجنټ کیری کوي. نو دا ایجنټ څه کوي؟ په دې کې ډیزیز کاس کوي، ډیمیج کوي، اوسیږي پکې هم پیراسیټک انفیکشن چې کوم اوسیږي هم او هغې کې ډیزیز هم کاس کوي، یا په سیل لیول باندې یا په ټیشو لیول باندې یا په ارګن سیسټم یا په ټول هول باډي کې. او تھرډ نمبر چې کوم دی هغه زموږ سره دی انوایرمنټ. نو انوایرمنټ چې دی دا آوټ سایډ فیکټرز دی کوم چې زموږ سره افیکټ کوي اپیډیمیولوژیک آوټ بریک او کلیکټیولی دا چې دی موږ دې ته انوایرمنټ ویلی شو. نو کله چې ایجنټ ډیزیز کاس کوي په هوست کې، نو دغه هوست میبي چې
یا په اپیډیمیک لیول باندې وي یا په انډیمیک لیول باندې وي یا په پینډیمیک لیول باندې وي. نو د دې ټولو چې کوم افیکټ دی نو هغه زیاتره د څه د وجې نه دی، هغه د انوایرمنټ د وجې نه دی. دلته کې مونږ کتلی شو که تاسو وګورئ یو دا هوسټ دی اوس زموږ سره هوسټ. نو د هوسټ چې دی دته ډیزیز راغلی دی د چا د وجې نه؟ ډیزیز راغلی دی دته د مایکرو ارګینزم د وجې نه، او هغه مایکرو ارګینزم په کوم ځای کې اوسیږي؟ هغه په انوایرمنټ کې اوسیږي. دغه شانتې که تاسو وګورئ نو زموږ سره د ډیزیز ریشو چې کوم ده هغه به د انوایرمنټ نه زیاتیږي او د انوایرمنټ نه به کمیږي. نو ډیزیز ریشو کله چې اپیډیمیک راځي یا انډیمیک راځي نو په هغې کې غټ رول چې کوم دی هغه د څه دی؟ هغه د انوایرمنټ دی. نو په انوایرمنټ کې که چېرته کې زموږ سره ایجنټ په زیات مقدار کې موجود وو او انوایرمنټل هایجین نه و، پلوشن و، نو ډیزیز به زیاتی، هوسټ به زیات افیکټ کیږي، ټرانسمیشن به زیاتی. او د دې په اپوزیټ که چېرته کې زموږ سره انوایرمنټل هایجین و، پلوشن نه و، پاپولیشن کم و، نو د ډیزیز سپریډ چې دی هغه به بیا کم کیږي. What is preventive health care or disease prevention؟ څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې prevention is better than treatment. prevention یا پرهیز علاج سے بهتر ہے. نو پریونټیو هیلث کیر څه ته ویل کیږي؟ نو پریونټیو هیلث کیر دا زموږ سره هغه ګروپ اف اکټیویټیز دي چې په هغې کې هغه ډیزاین شوي د څه لپاره؟ د پیشنټ د پروټیکشن لپاره. او څومره ممبرز چې په کمیونټي کې اوسیږي نو د څه نه د اکچوال پوټینشل نه د هیلث چې کوم د هیلث ریلیټډ هیزرډس چې کوم دي یا تھریټس دي یا هارمفول افیکټ دي یا هارمفول کانسیکوینسز دي، نتایج دي د یو ډیزیز نه، د هغې نه د پاپولیشن بچ کولو ته مونږه پریونټیو هیلث کیر ویلی شو. پریونټیو هیلث کیر چې کوم دی دا ډیر زیات اهم دی د څه لپاره؟ چې زموږ سره یو ډیزیز اکر نشي. لکه ډیزیز ریسک فیکټرز تا سره موجود دی یا نه دی موجود، نو که نه موجود د هغې نه د بچاو چې دی په پرایموریل لیول باندې کیږي، او که ریسک فیکټرز تا سره موجود نو بیا پرایمري، سیکنډري او ټرشري لیول باندې کیږي. پریونشن دی دا زموږ سره یو اکشن دی. اوس د څه دپاره دا اکشن دی؟ نو د دې مقصد دا دی چې مونږه ختم کو، ایراډیکیشن وکړو، الیمینیشن وکړو یا کم کو، ریډیوس کو، مینیمایز کو د ډیزیز افیکټ او ډیسیبیلیټي، چې ډیزیز رانشي یا که راغلی خو چې هغه ریډیوس شي او ډیسیبیلیټي په هغې کې رانشي. په پریونټیو مجر کې یا په پریونټیو هیلث کیر کې څه شامل دي؟ نو په هغې کې هغه مجرمنټ شامل دي چې مونږه هغه مجرمنټ یا هغه پوینټ اپلای کو چې په هغې باندې د ډیزیز فیکټر، ریسک فیکټر کم شي، مینیمایز شي. دویم دا دی چې مونږه هغه مجرمنټ واخلو چې په هغې کې زموږ سره د ډیزیز کم چې ډیزیز فیکټرز دي یا ډیزیز ریشو چې راغلی ده چې هغه زموږ سره څه شي؟ ډیزیز ریشو زموږ سره کم شي، ایگزیسټینګ ډیزیز اینډ چې کم ډیسیبیلیټي هغه راوستي چې هغه امپروو کړي. او تھرډ نمبر چې کوم دی سکرینینګ فار د ارلی ډیټیکشن اف ډیزیز، د ډیزیز ډیټیکشن دی او بیا د هغې سکرینینګ دی، د هغې نه د هیلتي او د نان هیلتي خلق یا د پبلک د هغې سکرینینګ کول دي. په پریونټیو هیلث مجر کې زموږ سره دا هم انکلوډ دي د پبلک هیلث اچیومنټ، د هغې کې ویکسینیشن پروګرام چې کنټرول کو موږ څومره انفیکشس ډیزیز په سبب، لکه فار ایگزامپل پولیو شو، ډایپتیریا شو، یلو فیور شو، سمال پاکس شو، میزل، داسې نور 9 چې کوم چلډرن کوم ډیزیز دي کمیونیکیبل ډیزیز چې هغه په ویکسینیشن سره، ایمونایزیشن سره کنټرول کیږي. نو په پریونټیو هیلث مجر کې یو د ویکسینیشن هم اهم رول دی. What are 3 levels of preventive health care؟ اوس مونږه د پریونټیو مجر چې کوم دي د هغې کم 3 لیول دي چې په هغې باندې مونږه دا مینیمایز کولی شو او دا مونږه پریونټ کولی شو. نو د هغې 3 لیول چې کوم دي یو پرایمري لیول، سیکنډري لیول او ټرشري لیول. خو د دې نه علاوه د دې د پرایمري لیول نه علاوه د دې یو بل لیول دی چې هغې ته پرایموډیل لیول ویلی شي. پرایموډیل لیول د پرایمري نه مخکې وي. پرایموډیل لیول کې څه وي؟ پرایموډیل لیول کې پیپل چې دی هغه نارمل لایف تیروي او هغې ته د ایبسنس اف ریسک فیکټر ویلی کیږي. لکه په هغې کې ریسک فیکټر نه وي. فار ایگزامپل لکه یو کس دی هغه اوبیس نه دی، اوبیسټي په هغه کې نشته یا اوورویټ هغه نه دی، خو هغه ته داسې دغه ورکې ایډوایز ورکې، داسې نصیحت هغه ته ورکې چې هغه اوبیس نشي. نو دې ته مونږ ویلی شو پرایموډیل لیول. یا فار ایگزامپل یو ډیسیبیلیټي ده چې هغه نشته، یو گیم والا ته یو د هغه کې څه انجري نشته، خو د انجري د راتلو نه مخکې، د یو ریسک فیکټر راتلو نه مخکې مونږ ته هغه ته ایډوایز کوو، هغه ته پریکاشنري میجرزمنټ ورکوو. نو دې ته مونږ وایو پرایموډیل لیول اف پریونشن.
نو پرایموډیل لیول پریونشن چې کوم دی هغه مونږ په څه باندې کولی شو؟ په ماس ایجوکیشن باندې کولی شو، تھرو سیمینارز، تھرو سکولز، تھرو یونیورسټیز، تھرو سوشلز ورکینګ او انډیویجوال ایجوکیشن هم ورکولی شو، تھرو پمپلیټس ورکولی شو یا تھرو سوشل الکترونیک اینڈ پرنٹ میډیا باندې به هغه ورکولی شو. په ډیفرنٹ سیمینار مونږ ارینجمنټ کولی شو یا ډیفرنٹ ہوم ټو ہوم پیپل مونږ لیږلی شو چې هغه څه ورکړي؟ پرایموډیل لیول اف پریونشن هغه ورکړي. دینه بعد چې کوم پریونشن دی هغه پرایمري لیول دی. نو پرایمري لیول کې به ریسک فیکټر زموږ سره موجود وي. لکه ریسک فیکټر څه؟ ریسک فیکټر مطلب دا دی چې یو ډیزیز راغلی دی، ډیزیز راغلی دی نو د دې پرایمري لیول اف پریونشن پکار دی. پرایمري لیول چې دی دا ارلی ریکګنیشن دی، پریونشن دی د ډیزیز او د امپورټنٹ پارت اف د هیلث کیر د دې وجې نه چې هغه مونږ ډیزیز ډیټیکټ کو په انیشیل او په کیوریبل سټیج کې. نو د دې ته پریونټینګ بیا اسان وي او د دې پریونشن او د دې کوموربیډیټي مین چې د دې ډیزیز سره بل ډیزیز ریلیټډ کم یو دی. نو پرایمري لیول کې به په پرایمري لیول هغه پریونشن دی چې په دې کې به ریسک فیکټر موجود وي او هغه ریسک فیکټر چې دی هغه به مونږ اراډیکیټ کوو. نو د هغې اراډیکیشن فرست ریکګنیشن دی، سیکنډ د هغې بیا په اولني سټیج کې د هغې ټریټمنټ دی. نو دې ته ویل کېږي پرایمري لیول آف پریونشن. اوس سیکنډري لیول آف پریونشن چې کوم دی په دې کې به ډیزیز الریډي ډیولپ شوی. سیکنډري لیول اف پریونشن به مونږ کله کوو؟ سیکنډري لیول اف پریونشن به هلو کېږي چې دې کې به ډیزیز الریډي ډیولپ شوی. نو دا به بیا څه غواړي؟ دا به ارلی ډایګنوزس غواړي او ټریټمنټ به غواړي. په دې کې هیلث پروموشن او سپیسیفیک پروټیکشن پکاري. اوس د سیکنډري لیول د هغې یو مقصد بل دا دی د هیلث پروموشن، specific protection, modification د انډیویجوال د سوشل سرکمسټانسز یا د هغه لایف سټایل به چینج کیږي او کم چې امپرومنٹ پکار دی هغه امپرومنٹ به د په لایف سټایل کې راوستل غواړي او چې کومې سره ډیزیز پریونټ کیږي. نو د سیکنډري لیول څه شو؟ سیکنډري لیول اف پریونشن دا دی چې په دې کې به ارلی ډایګنوزس ټریټمنټ پکار وي. دا به په کم خلکو کې پکار وي. نو سیکنډري لیول هغه پریونشن دی چې دا ډیزیز ډیولپ شوی په خلکو کې، مطلب په پرایموډیل لیول کې ستاسو سره ریسپیکټر نو، په پرایمري لیول کې ریسپیکټر صرف ریسپیکټر راغلیو، په سیکنډري لیول کې اوس تاسو سره ډیزیز ډیولپ شوی دی. نو په ډیزیز چې کله ډیولپ شي نو بیا به هغې کې سپیسیفیک پروټیکشن او هیلث پروموشن، نو دا ارلی ډایګنوزس او تھرو ټریټمنټ کېدی شي. د دې نه علاوه بل چې موږ سره کم دی هغه دی ټرشري لیول. نو ټرشري لیول کې به څه؟ ټرشري لیول د پریونشن هغه دی چې په دې کې ارلی آیډنټیفیکیشن دی د های ریسک انډیویجوال. های ریسک انډیویجوال مطلب دا دی چې هغه کس یا هغه انډیویجوال چې هغه یو ډیزیز داسې ډیزیز چې هغه میجر لایف تھرټنینګ ډیزیز النسي لکه هارت ډیزیز شو یا کینسر شو، نو د دې به په فرست کې ارلی آیډنټیفیکیشن پکار وي ځکه چې د های ریسک انډیویجوال دی، د هارت ډیزیز نه دی د ډیت کېدی شي، د کینسر نه د ډیت کېدی شي. نو د ټرشري لیول چې کوم دی په دې کې به په ټایم باندې څه کېږي؟ پریکاشنري لایف سټایل ماډیفیکیشن به پکار وي او هغه میجرمنټ په پکار وي کوم چې د ټریټمنټ د امپرومنٹ لپاره چې ټریټمنټ کیږي خو چې امپروو کیږي او په دې کې به مونږ ډیسیبیلیټي د ډیزیز ختمو. نو څه شو؟ یو به ډیسیبیلیټي لیمیټیشن راولو او یو به ریهیبیلیټیشن کو. امپیرمنٹ او ریکوري به ضروری وي ځکه په ټرشري لیول چې دی هغه به هغه انډیویجوال وي په کمیونټي کې چې هغه ته میجر لایف تھرټنینګ ډیزیز وي چې د هغه نه د هغه ډیت کېدی شي. نو په هغې کې د ټرشري لیول د پریونشن به څه کېږي؟ نو امپیرمنٹ راغلی دی د هغې به ریکوري پکار وي. ډیسیبیلیټي لیمیټیشن چې دته کم ډیسیبیلیټي راغلی ده هغه به مونږ لیمیټ کوو او ریهیبیلیټیشن مین دا دی چې په ټرشري لیول کې به مونږ ریهیبیلیټیشن کوو د پرسن ته چې د ډیزیز نه کم امپیرمنٹ راغلی دی، کم د په باډي کې یا د انټرنل یا ایکسټرنل چې څه ډیمیج راغلی دی هغه به مونږ دوباره جوړو. نو دې ته وایي ریهیبیلیټیشن. نو دا اوس څلور لیول د پریونشن ستاسو په بوک کې درکړي دي 3 لیول، خو پرایموډیل لیول په دې کې ډیر زیات لازم دی. نو د دې سمری داسې شوه چې د لیول اف پریونشن هیلث کیر یا لیول اف پریونټیو هیلث کیر نو د دې څلور دي. فرست نمبر پرایموډیل. په پرایموډیل کې به څه؟ په پرایموډیل کې به زموږ سره ریسپیکټر موجود نه وي خو د هغې به مونږ پریکاشنري میجرمنټ ورکوو.
فار ایگزامپل موږ د هغې دا واغوستو چې یو کس اوبیس نه دی یا په هغه کې څه ډیسیبلیټي نشته، خو داسې پریکاشنري مجرز هغه ته ورکړی کېږي چې هغه اوبیس نه شي او هغه کې څه ډیسیبلیټي را نه شي. دې ته وایي پرایموډیل لیول آف پریونشن. په پرایمري لیول کې به د دویم نمبر چې کوم د پرایموډیل پسې دی پرایمري لیول دی، نو په پرایمري لیول کې به ریسک فیکټرز تا سره موجود دي. مین چې داسې خوراکونه څوک خوري چې هغې کې اوبیسټي راتلی شي، نو یا اوبیسټي راغلې ده، نو دې ته وایي ریسک فیکټر موجود دی. نو د دې ریسک فیکټر موجودیت چې دی نو دې ته وایي پرایمري لیول آف پریونشن. نو په دې کې چې په دې کې به څه کوو، په دې کې به د ډیزیز ارلی آیډنټیفیکیشن دی، ریکګنیشن دی، او بیا د هغې پریونټیو میجرمنټ دی. سیکنډري لیول کې به ډیزیز ډیولپ شوی، نو په هغې کې به ارلی ډایګنوزس او ټریټمنټ، هیلث پروموشن، سپیسیفیک پروټیکشن پکار وي. په ټرشري لیول پریونټیو میجر کې چې دی هغه یو داسې په کمیونټي کې یو انډیویجول دی یا کمیونټي کې داسې نور پرسنز دي چې هغه های ریسک ډیزیز ته پرون وي، لکه میجر لایف تھریټنینګ ډیزیز چې یا هارت ډیزیز وي یا کینسر ډیزیز چې د هغه نه د هغه ډیت کیدی شي. نو په دې کې به مونږ ډیسیبلیټي لیمیټیشن، امپیرمنټ، ریکوري او ریهیبلیټیشن کوو. اوس لاست کې د پریونټیو هیلث میجرمنټ یا د پریونټیو هیلث کیر د دې امپورټنس څه دی، اهمیت د دې څه دی. نو د پریونټیو هیلث میجرمنټ یا د پریونټیو هیلث کیر امپورټنس چې دی هغه زموږ سره په مختلف انګل باندې دی. لکه په هغې کې فرست نمبر امیونایزیشن آف چلډرن. امیونایزیشن آف چلډرن مین ویکسینیشن آف چلډرن. نو چلډرن ته مختلف ډیزیز، وایرل ډیزیز، کمیونیکیبل ډیزیز چې کوم دي یا بیکټیریل ډیزیز دي کوم چې کمیونیکیټ کیږي په اسانه باندې تھرو ډراپلیټ، تھرو فوډ، تھرو انوایرمنټ، تھرو ایر، نو هغې دپاره امیونایزیشن پکار دی. امیونایزیشن چې هغه د برت نه واخله او اپ ټو سم ایجز، ارلی ایجز آف لایف پورې پکار وي. لکه فار ایگزامپل په هغې کې موږ واخلو پولیو ویکسین، میزل ویکسین، بی سی جی ویکسین، مختلف ویکسینز دي چې هغه ماشومانو ته ورکړی کیږي. نو دا د څه دی، دا زموږ سره پریونټیو هیلث میجرمنټ دی. دویم په پریونټیو میجرمنټ کې د هغې امپورټنس دا دی ایټ پراپر بیلنس ډایټ. نو ایټینګ چې کوم دی، ایټینګ فوډ، هغه باډي ته سره لپاره پکار دی، باډي ته پکار دی د نیوټریشن دپاره. نیوټریشن د موږ حاصلو انرژي، په هغه انرژي باندې زموږ باډي ورک کوي، او هغه ورک چې کوم دی هغه زموږ د باډي انټرنل او ایکسټرنل اکټیویټیز دي. کوم نیوټریشن چې موږ ته اے ټي پي راکوي، اډینوسین ټرای فاسفیټ راکوي، دا د باډي کرنسي ده. نو ایټ دا به موږ پراپر کوو. پراپر مین چې هغه به بیلنس وي، بیلنس چې په هغې کې به کاربوهایډریټ، پروټین، لیپډ، واټر، منرل، الکترولایټس دا به په دومره مقدار کې ډیلی ریکمنډډ اماونټ باندې وي، نه به دا کمی انډر وي او نه به دا اووري، زیات به هم نه. دې ته ویل کېږي بیلنس ډایټ. تھرډ نمبر امپورټنس چې کوم دی نو موږ به ایکسس کنزمپشن اوایډ کوو د څه، د میټ پروډکټ. میټ